په قرآن کې یو آیات دی او هغه آیات چې څوک 15 کرته وایي روزانه نو د دې سړي لپاره جنت واجب کیږي او د جنت په منځ کې به صرف مرګ حایلی مرګ به پکې پردی یعنی څنګه چې دا بنده مړ شي نو الله رب العالمین به جنت ته داخل کړي. حدیث کې راځي ابي امامه الباهلي رضی الله تعالی عنہ فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من قرأ آیة الکرسی فی دبر کل صلاة مکتوبة څوک چې د هر فرض مانځه نه وروستو آیة الکرسی لولي نو لم یمنعه من دخول الجنه الا الموت نه منع کوي دې سړي لره د داخلېدلو د جنت نه مګر مرګ یعنی د دې سړي او د جنت په منځ کې پرده چې د صرف مرګ دی څنګه چې دا سړی مړ شي نو الله رب العالمین به جنت ته داخل کی او دی آیت الکرسی ته د ټولو نه لوی آیات او لوی شان والا آیات هم ویل شوی دی په حدیث کې. صحیح مسلم کې حدیث دی ابی ابن کعب رضی الله عنه فرمایي وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال له د ابی ابن کعب رضی الله عنه فرمایي وی ما ته نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل یا ابا المنذر یا ابا المنذره ابا المنذر د ابی ابن کعب کنیت دی وی راته ویل چې اتدری ای آیات من کتاب الله معك اعظم آیات ته پوهیږي په دې باندې چې ستا سره د الله په کتاب کې د ټولو نه غټ او لوی شان والا آیات کوم یو دی نو قال قلت الله ورسوله اعلم ابی ابن کعب وی ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې الله او د الله رسول ښه پوهیږي ما ته پته نشته چې په قرآن کې د ټولو نه لوی شان والا آیات کوم یو دی وی بیا ما ته نبی صلی الله علیه وسلم دوباره تپوس یې وکړو زمانه یا ابا المنذر یا ابا المنذره ای آیت من کتاب الله معك اعظم کوم یو آیات دی د الله د کتاب نه ستا سره چې هغه ډېر لوی شان والا دی نو ابی ابن کعب ما ورته ویل چې الله لا اله الا هو الحي القیوم آیت الکرسی مې ورته وویله چې دا په ټولو کې د ټولو نه لوی آیات دی او لوی شان والا آیات دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فضرب فی صدری نبی صلی الله علیه وسلم یې زه پر سینه کې رسی ووالم او یې راته وویل چې ستا علم دې تا ته مبارک شي ای ابا المنذره نو په قرآن کې د ټولو نه لوی آیات لوی شان والا آیات لوی فضیلت والا آیات چې آیت الکرسی دی نو کم بنده چې او کم مسلمان چې د هر فرض مانځه نه وروستو آیت الکرسی لولي نو الله رب العالمین دا سړی د مړ نه وروستو به ډایرکټ جنت ته داخلي او د ده لپاره جنت واجبېږي په دې عمل باندې.